که کار داری بیش دلدار مبوده شفی بیه مبوده نیکم بیه دکار کسی دارن مسیح من شرایطی داشت من کامل آرزویی را مبوده هر کنار سلامی تو بیش عزیزانو یقینا چیز من گدی مشرانو بپختن ولی حق ادا کو لک سنگ چی گدی زوانانو بزریا تو سوشل میڈیا بزریا بانی زمین گدا درنا چنن اس پزنا ور شروع دا دنیا گڈ گڈ تلا خبر ور سوالا چدلتا دو زنو پمنس کی دیسگانو دو جنا او دیو خان دو جنا چنمی شوکت خان دے داغد دو جنا پدوال قومن کی انتشار را وستلوانی چونکہ منگا مخکم دا خبر واضح کلی دا او دیو مشران پوائے مخکم دا منگ یو چا خبری ضرور دو چی بخبر خبر بانی دوی پوی اکو او منگ امید ساتو چی دوال زنوب منس کی با دوی دشن او کردار ادا کی چی داغین با انتشار نجولی گی او تروس اپوری منگ گرنٹی ورکو چی نا منگ انتشار کرده او نا انتشار دا پارا منگ را وطری منگ سر اخبر انتظامیہ ڈی سی او دا باجول ڈی سی چی کم ظلم کرے منگ با پاغی پا دا خبر بانی او دا تاریخ پا پاس منظر کی یو سا خبری دا دیخ پلو مشران پا مختیو کو خوش دا دوی دیر انتہائی مشکور ایما چی دوی دا پختل والی حق ادا کو چی دل تک ما پریشانی دا چورج رئیسا جو روا دوی رالو او زمان سر وگا پا وگا ودری دل انشاءاللہ تعالی چی امتا اشان با دوی دا باج اول خلقو سا او دا آوازی چکم مشران دی دا غوی سبم وگا پا وگا ملاوی گی او دا پیغام باور کئی چی منگا دوار طرف تا چکم قومو لئی اغا پر امنی دلتا صرف دا ڈی سی انتظامیہ دا وجنا چی کما لا خوشگوار واقع پیش شوی دا پا آغی پا وجہ دا خلق را تور شوی او دلتا ناستی دوزا مشران استاسو پا مخ کی یو چا تاریخی خبر اخبری که خودل غوالما دا خپل ساپی گرین جرگی طرفنا او دا دی ممن قام دا طرفنا مشرانو پا دا کم خاور چی تاسو غلا رستی یقینا چی دا ماقا مظلوم خاور دا چی پا کم بانی پا پول دی دشتگردی جنگ کی ظلمون شوی خدا نم چی کم غنده دا دا یا اولسی غنده دا پا دی که تمام سیاسی پاٹینی او زمن چی سوشل ور کردی دا اغوی شرکت دی نمنگا دا دوی پا توسط چی کم خبر را شروع کردی دا اغستاشو پا مخی گدو چی دنن نا یا سلواتک علا مخی پا انی سو بارا کی دا باجور خار نواب دا دیر نواب چی کم یادی گی دا اغد ظلم نا دا طول علاقه چی کم دی اگا دوی رات کرے وا او پتی بانی اخبر تسلط قائم کرے ہو بیاج کلا بید الظلم انتحاش ولا نو پا آغا وقت کی زمنگ دا تحصیل آغا سرنا دا کندارونا دا دی اسٹارٹنگ وشو چی کم ظلم دی آل تک کرے ہو نو پا آغی اسٹارٹنگ کی پا اول ورز بانی پینجش پیت کسان یو سلو تکال مخی اگوی علال کرلو شہیدی کرلو آغا ظالم جابر خلاف کول ممن قوم پا من آوازو کو او زمن ممن قوم پا یو پیجبان را پاچی دو او لحکری شروع کل آغازی دا داغن خار نواب چی کم ظالم و جابرو اغاو دا غسر چی داغن کم سپایانو اغای مخبا برا بانی واخستل دی ممن قوم چی کم دے پا دی بانی قربانانی ورکلی دا سلو لزیاد کسان پا غی کزمنگ شہیدان شروع او دا خبره دا باجول زلہ کی وسیع و علاقہ دا زوربندر و تولی دا ظالمی دا زوربندر نوروار او دا طول علاقہ رات شولا دا کم خان چی ایکس گورنر پاتی شوی شوکت خان دا ہم دا غیر نواب دا ظلم میں تختی دلے او زبولر کی ناستی او زمن پا برا پختن خواہ کی چی باغ وقت من دا طول یلو لو بیاز من دا مومن قوم پا دا پسی ورانے او دا دا آغازه نرا پاچه پا دی نواغهی که چه کوت ده کما بنگله چه دا نواغ نخالی کلوا دا خانی را وستو دل ده بدا که کوت ده زمن دی ساپی قوم و روالا که او به حیثیتی او چوکی دار ده تا که نو چه دا خار نواب که دا طرف نیرغال که نو تبا من تا اطلاع را که دا مومن قوم برا پاچه و دا غی جواب با که بیاغه دا خبر وکلنا
چې دلته زما د زندګۍ د تېرولو دپاره ما ته خو څه په کار دي، نو دې صافي قوم له خلک هم ورکړو، هغه به مسالته او لږ علاقه هم روانه کړله. په دې ځای کې غلجو جوړ ورته ویل د دې نه بره در هغه ځای پورې ناوګۍ چې کومه ایریا وه دا یې روانه کړه، چې په دې کې کوم جنګلات دي کوم زراعت دي، د دې نه چې کومه منافه راځي په هغې به ته خپله ګزاره کړې. بیا په دې باندې 1973 کې هم بیا یو کشاله را مخته شوله، بیا د عموماً قوم را پاڅېدو او جواب یې ونه ورکړو، او د دوی سره لیکل وکړه چې زمونږ او ستاسو دغه برید شو، د دغه برید پورې به ته د ناوګۍ خان دلته ناستې، د دې ځای نه چې دا ښکته کومه علاقه ده او تاسو پرې راتېر شو، لیکې ډټ کالج بې جوړ شوی دی تر هغه ځای پورې چې دا کومه شړه علاقه تاسو ولیدله، دا علاقه چې کومه ده دا صافي قوم ته میلاو شوله. بیا وشولو دا چې دا علاقه تر اوسه پورې داسې پرته وه، خو اوس په دې کې کیډټ کالج په شانه غټې غټې منصوبې شروع شولې، نو لحاظه د ګورنرشپ نه او په مخکې طور کې چې کله کله حالات خراب شوي دي د دا هغې نه غلطه پیدا اخیستې ده، کله چې په یو وخت کې د تورپټکو یو خبره راغله دهشتګردۍ مسله، نو بیا دوی ته وکړو چې یو کیلومیټر پرمختګ یې وکړو او زموږ د مومند خاورې قبضه کړله او رال دې ځای کې تر بلو پاټک دی تاسو چې اوس تېرېږئ دا د پاټک والا اسم تاسو ته ویلکم کوي، کېدای شي دلته هم تاسو ته خیر مقدم وکړي، ویلکم به درته وکړي. دوی یو کیلومیټر نه زیاته علاقه زموږ دوباره قبضه کړله. بیا د هغه ځای نه چې کله دا اوس چې کوم دهشتګردۍ جنګ دوی جوړ کړی و، په دغه دهشتګردۍ جنګ کې دا بیا را پاڅېده، دا کوم کورونه چې تاسو وینئ دا د باجوړ د ضلعې خلک دوی راوسته او تر لرې ځای پورې کورونه آباد کړه، چونکې زموږ خلک د دهشتګردۍ د وجې نه تلي خپل علاقې پرېښې وه، بیا زموږ علاقه قبضه کړله. اوس په دې ازر وخت مسئلې ته راځو، کله چې اوس لس ورځې دولس ورځې مخکې دا اوس وفات ډېره زیاته شوله کرونا وایرس، نو په دې کې دوی بیا درېیم ځل باندې چې عالمي خبره راغله دوی بیا د قبضې کوشش شروع کړو. زه لس ورځې په ذاتي خود لس ورځې مخکې په دې ځای باندې روان وم، زموږ پوسټ دلته په دې چیک پوسټ باندې د مومن لویز والا پولیس ناست و، د هغوی دپاره ورتللم، نو د باجوړ فورسز بیخ بیش کدمي کړي وه، دا په کوم ځای چې تاسو ولاړ وئ دې ځای ته را نږدې شوو. ما ته یې وویلې چې ته څوک یې او چېرته روان یې، نو ما ورته ښه په ډډ کړ دا خبره وکړه چې ورته خپل تعارف وکړه څوک یې او چېرته روان یې. ویل زه د باجوړ لویز یم، لویز ما ته د باجوړ په خاوره ته د مومند ولاړ یې، دا ستا خاوره نه ده او ته له دې ځای نه واپس شه. ما ته دمکیانې راکړې چې مونږ به یې فیار وکړو، ایکس وای زیډ چې کومې دمکیانې دوی راکړلې، خو په پنځه قسم د الله په فضل سره هغه بیک اپ کړل او خپل مقام ته هغه ځای ته ورسول. بیا د دوی ډي پي او چې کومې دمکیانې هغه مو ته په چوک ولاړو، د هغې نه بعد مونږ د مومن قوم جرګه جوړه کړله او مونږ د خپل ډي سي سره ناسته وکړله، او هغه ډي سي هم دا مطالبه وکړه چې زموږ پولیس هلته ناست دي د باجوړ ډي پي او په زبردستۍ د هغه ځای نه د اوچتولو کوشش کوي. نو لحاظه مهرباني وکړه چې دا وخت د دې نه دی چې تاسو دواړه قومونه په اشتعال کې راولئ، زموږ د جرګې سره وعده وکړله، مومن قوم په دغه جرګه کې ناست و، د باجوړ ډي سي او د مومن ډي سي دا وعده وکړله چې دا د مومن پورس او د باجوړ دا یو ځای ناست دي چې کله کرونا وایرس دا مسله ایشو چې کومه ده د ایمرجنسي حالات ختم شي، د هغې نه بعد به ټوله قومونه کېږي او خپله پوله به معلومه کړي. لحاظه مونږ هغه وعدې پاسداري وکړله او مونږ ویل مونږ به د کورونو نه نه راوځو، خو مونږ چې کله کورونو ته راغلو څلور پنځه ګنټې بعد دا ګورنر ډېر غټ دا ډېر غټ جابر دی او ډېر غټ لاس لري په هر اداره او په دغه کې لاس لري، نو بیا دوی په هغه دغه په وجه باندې لاس په وجه هغه خلک را پاڅول، زموږ پولیسي را پاڅول، او دا اوس چې مونږ کوم ځای ناستې دلته را وستو، نو یو نیم کیلومتر یو کیلومتر علاقه دوباره د قبضې کوشش یې وکړو. نو لحاظه به دا قوم را پاڅېدو، صافي ګرنډ جرګې په دې باندې آواز وکړو، دا قوم را اوچت شو، لرې در چې څومره مومن دی هغه را ټول شوی دی، د شپږو ورځو نه دلته په احتجاجي در نه ناستې دی. غوښتنه زموږ دا ده چې معمولي غوښتنه ده چې تام پوسټ زموږ مومن پولیس دي او هغه پولیس دي د یو حکومت اداره ده، نو مونږ ورته وایو چې دا هلته کینئ، دا خلک به کورونو ته لاړ شي، دا وبا چې کله ختمه شي بیا به د دواړو قومونو مشران کینی
او د دې مسلې حل برو بس چې ار پوله وکړله هغه پوله به د والو قومونو ته قابل قبول خو چون کې دا جابر دی ظالم دی هغه چې کومه ده دې خبرو ته تیار نه دی شپږ ورځو نه چې د دوی جرګې د باجول د طرف نه کم تجویزونه ورکړي دي زمونږ مشرانو ورسهه کړې ده خو دوی بیا هم د هغه خبرو نه تښتېدلي دي لهذا ستاسو په ذریعه باندې زمنگا طول قوم تا پختون قوم تا بلکه دوالو زلو قوم تا دمینی او دم محبت خلوص دک سلامونه ورکو او دارو توائیو چه زمنگ پا منز که دا قومونو ایت کشالا نشتا ده نزمنگا دا باجوال دا قوم سرط سمسلشتا نزمنگ دا ناوگل دا قوم سرط سمسلشتا دو خبری دی چه یو انتظامیه که چه دیسی گان دی کم او یو دا خان چه کم ده شوکت خان اغا ظالم ده زمنگ پا دا غبانی قبضی کری دی پا دا کم سرط چه منگ ولاری تاریخ دا ده چه دا دا ممند پا ایڈی پی جور شوه تر آغا پاتکا پوری تر آغا زی پوری دا زمنگا دا زیلی پا پیسو جور شوی دا کمی ونی چه ولاری دی دا زمنگ دا زیلی پا خرچا جور شوی دی دل تا دست سپینگیری ناستی دی چه پا دا غا پاتک بانی دا خاصداری پا وقتی دوتی کلی دا او زاوی تا دا خبرم کوما کچوک ولاری غدی لاسو چند که دل تا موجودی چا دوتی کلی دا دا مشران چې کوم دي دوی ډیوټي نه کړی دي دلته زموږ تاریخي خاوره ده زموږ ځمکه ده زموږ د بل هیچ اساس څخه تنازع نشته نه څه خبره بل نشته دی نو موږ دا وایو چې یاره تاسو دا کردار ادا کړئ چې د باجوړ عوام ته زموږ د مینې او د خلوص چې کومه ده سلامونه پر ځولې ور ورسوئ او د انتظامیه سم کوست رسیږي د هغوی څه دا خبره چې دا قومونه ولې دلته ناستې دي دا اوس نور هم پسې زیاتېږي خلک را روان دي نو که تاسو رښتې سنجیده استئ د کرونا وایرس سره نو لحاظه دغه مسله حل کړئ د دوی پولیس به دلته کښېني او هغه به هم کښېني او دا مسله به په دې ځای باندې ختمه شي زه یواره بیا د خپل پوره قوم د طرف نه تاسو حکومنو پښتنو ته چې په هر ځای کې پښتنو به سره غمجن یاستئ تاسو ته ویلکم ویم په خیرالۍ درته ویم او ستاسو شکریه ادا کوم ډېره مننه شکریه